چې مې زخمونه کله جوړ شي مسیحا پیدا کم عجیبه دا ده چې زورک شمن تا پیدا کم مجسم سازه د جانان مجسمه جوړه کا زب د خپل شخ په زور ور پکې سا پیدا کم چې جانان زیو د ټول عمر جدا کی گرانا چې جانان زیو د ټول عمر جدا کی گرانا خود به قانون د پښتنې مینې ماتی گرانا نن جواب وکړه چې ته خو لا خپل ځان پیژنې نن جواب وکړه چې ته خو لا خپل ځان پیژنې لکه نور هم بلې ونې پاگل جوړی گرانا زبې هجر د ګور غاړې لرا وسته یم زبې هجر د ګور غاړې لرا وسته یم زبې له تور کوزیګم چې خبرې گرانا حقیقت دا ده چې په عشق تاوان چا کړی ده بس دا یو څه تصور ده چې خوري گرانا توفان د هجر کې د خپل ژوندانه بلډی وا توفان د هجر کې د خپل ژوندانه بلډی وا مړه خو به خود شي خو آشنا راشه غورځي ګرانا ترانه یو ځل پاتې څه شولې چې غم دې جوړ کو ترانه یو ځل پاتې څه شولې چې غم دې جوړ کو ګوروز ډېر ډېر څه په لار کې پاتې کی ګرانا خپل کتاب پانه مولی د کوڅه کې د یار منصوره مسو غزل راته وی ګرانا چې جانان زیو د ټول عمر جدا کی ګرانا